الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الله سبحانه وتعالى بتوفيق أو داغ برحمه وكرم سرا منغا بلفزي ترجمكي سورة الأنعام ترسيدلو سورة الأنعام کی منگا یوسل لس نمبر آیت ماندی درس ودرولیو ان با انشاءاللہ دا یوسل یولس نمبر آیت نشورو کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة أو كشري من راولي قدويت ملائك وكلمهم الموتى أو خبروا كددوي سرمري وحشرنا عليهم كل شيء قبلا أو راجمك بدوي باندي هرشي مخامخ ما كانوا ليؤمنوا ندي دوي چي ايمان راولي إلا أن يشاء الله مگر اغا وقت چي وغواري الله ولكن أكثرهم يجهلون مگر دير دوينا نابوه دي الله عزت وعناد بياني دا مشرکانو مخكم سر تير شو كنا تير شو يتونو كي قسم قسم مطالبی دوي کري الله وي كده هر سو لو منم كنا ملائک پا مراولے گا مڑی با دوی سر خبری موکی اور ہر سب دوی تو مخامہ خو خیم بیام گورا ایمان در اوڑی وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًا او دا غشات گرزولی دی منگ دا ہر پیغمبر دا پارا دشمنان شیاطین الانس والجن شیطانان دا انسانان و دا پیریانونا ہر پیغمبر دا پارا دشمنان شدیدی کی تسلی دا ہر دائی تا چی کلمی اسڑے حق دعوت کی دا دشمنان بھئی اللہ وی ہر پیغمبر دا پارا دشمنان دی چاکل شیطانان دی پا انسانانو کیوں پیریانو کیوں دینا دا ثابت ہے چی دا شیطان صرف پیریانو کی نہیں دا پا انسانانو کیمی یوحی بعضهم الی بعض وسوسیہ چی بازی دا دوی بازو تا زخرف القول غرورا دا خیست کرشوی خبری دا پارا دا دوک کولو گورا یعنی شیطانان خلکو تا دغ شیطانان اچی کم دلی پیغمبران و دلی حق دشمنان دی نو دوی خلکو دلی سی رنگدار خبری ورا چی خیست کرشوی خبری دا جوڑی کڑی دی دا پارا چی غرورا دا خلک پا دوکی کی وروا چی دسی ناشنا ناشنا خبری بستا پزلی کی وروا چی لیکن اس لیے بنن سبا حق بیانی دے بستا پزلی کی وروا چی نیوی خلق پیدا شوی او دا زمان پلار نکن نپوی دو او دا خود زمان اگر دین گرد وڈ کئی او دا زمان اگر پلانے کاری دی سکو پلانے دی سکو زخروف القول دی سکو خیستکریشی خبری بدتا کئی ولو شاء ربک ما فعلو او که غختی ربستانو نبی وکڑے دوی دا کار فذرهم وما يفترون نپريد دوی واغا چی دوی سدروغ جوڑی خبال دعوت کوا دوی پريد دائی دا پار دا پکار دا چی دا خلقو خبرو دا توجو دی نکی بلکه دی تیری گوری چی دا دعوت سمرو کو او اثر کئیو کده کئی ولتسقى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة أو دا دید پارچی کاغشی دی دروغو تزرون دا کسانو چی ایمان نلری پا آخرت ولی ارضو او دی دا پارا چی خوخ کی دا درو ولی اقترفو ما هم مقترفون او دی دا پارا چی او کی دویا غسا چی دویا میشه کون کی دی دا خلق پر نظر دو که کی او دا خلق ام دا دوی ملگری دی ام دا دوی دا کار دی او صلی اللہ سبحانه وتعالی دا خبر کی جی تاسو با پر رنگدارو خبرو پسی نزی یو خبر رنگدار دا خیسته کری دی تاسو ایده خیسته کری تاسو بزی پا اللہ پسی افا غیر الله ابتغی حکما
اي بس غير دلان طلب كم فيصل كون كي وهو الذي انزل اليكم الكتاب او الله غزت تجرى لقليد تاسد كتاب مفصلا خوازها والذين آتيناهم الكتاب او اغكسان جور كريد من قويت كتاب يعلمون انه منزل من ربك بالحق ويجي تبشك دارازل شويد دا طرف دربستان فرشتيا سرى اهل كتاب مراد فلا تكونن من الممترين نمكي قد تدشكون كنا كسو كيش دا الله بكتاب كبا كيديش زياتي خبري يديسي خبري بجل چا حق مبرباد شوي يا ستبديلي ببكرا غلي الله وينا ان دا الله بكتاب كي زياتي خبري شتي چا اغا چا سر زياتي كي او نا الله دي سي خبري كي چاغه نه پوره کي بلکې الله خبري رشتيا دي پوره دي عادل او انصاف ول دي او نه د الله په خبرو کي بدلون راځي او نه سو کي متبادل راوړي شي وتمت كلمه ربك صدقا وعدلا او پوره شوي د خبره در بستا پرشتينوال يو په انصاف سره لا مبدل لكلماته نشتي سوق بدلون كيد خبر دالا وهو السميع العليم وغوري دون كيبو ودي بس كدوي داوي چه زمان با دي باطل وانو خود دير خلق روان دي اللہ وی دا ستلن دا چه دير روان دي که لگ روان دي یو سره با پا حق یوازی بای با دي پا حق دي دير خلق بای خو پا غلط بای بس دا پا غلط دي وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله أو كتتاب ذلك دير داغة شاش بزمك كدي وابري جيتا لراد لارد اللان إن يتبعون إلا الظن تاب دارين كيدوي مغرد قمان وإنهم إلا يخرصون او نديدو مغرد كالكارون كي إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله يقينا ربستاغا خبوه دي باغا چاچ أولي دلاري دلانا وهو أعلم بالمهتدين أو آغا خبوه دي بهداية مندنكو فكلوا مما ذكر اسم الله عليه بس خوري داغينا چياد سوي نم دالا باغي إن كنتم بآياته مؤمنين كتاسوي بآياتون دالا إيمان لرنكي مشركانو كده بماريوه چيو شي يو ساروه با دالا پا نم علال شو دالا پا نم او دوی با فزان حرام کرو نبیا بهم نقوالو ویره گرگن داخل دالا پا نم علال شویده وینا نجی لکه مونږ پرون تیر شو سوره مائده کې کنه دا بحیره ده او دا سایبه ده او دا وسیله ده او دا مونږ حرام کړی خا کله به شي وشو یو شی به مردارو د الله نوم به نو غستې شوی حرام بو او دوی به خور یو شی به الله حلال کړو هغه به حرام کو چې الله به حرام کړو هغه به حلال کو و دې ځکه الله وچی خوري هغه چې زمانو به غستې شوی وما لكم الا تاكلوا مما ذكر اسم الله عليه او سو جده تاسو لرا چی نخوری داغی نچی یاد کریشی نم دا اللہ پاگی اللہ نم پیاد شو بیبی منو خورو ولی ویدا جی زمان دا پارا حرام دی پزان بیب خفل حرام کر وقد فصل لکم ما حرم علیکم او یقینا آغا پا تفصیل سر بیان کری تاسو تا آغا سا چی حرام کری دی پتاسو حرام چی دا آغا اللہ واضح کری إلا ما اضطررتم إليه مگر آغا چه مجبور شیطا سواغیتا وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم أو يقينا دير خلق خامخا قمرا كول كي بخواهشات اخفلوا پناپوه سرا إن ربك هو أعلم بالمعتدين يقينا ربستاغا خبوه دي پزياتي كونكو دهدنا
وذروا ظاهر الإثم وباطنا أو بريدي إخكار قنا أو بطا قنا دو قسم قنا ذكر شو إخكار أو بطا دا بطا قنا بري خودلني دا بطا قنا دا چين خلقو نظرون بني دا دي گران كار دي او دا اصل تقوى دا لوي زكي چي دا تقوى بطا أنا لگي چي كر إنسان يوازي ناسي این دا خلقو پا مخ که و دا معاشری پا مخ که زن خد تقوی دار سنه جور کرده خوب یا پتا آل لگی چی کره و سنه زن لشی زن لکم رکی شی نا اللہ وی اخکاره گناونه بم پریده پت بم پریده و مفسرینو دلتا دیر خبری لکیری دیر خمگا تفصیل لنجو وی دلتا اللہ دا مشرکانو پا کار بانی ردو کو چی اگوی با تواف پا لغلق کو زناگانی بای کولی او رتونه با اخکاره کول اطول بگی دن نرادو إن الذين يكسبون الإثم يقيننا كسان كي قنا لرا سيجزون بما كانوا يقترفون زردة سزاب وركليش دويتا والسبب دعا كارون شدوي كول ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه أو مخري دا غسارونا تياد نكليش نمد الله باغي وإنه لفسق أو يقينا دا خراكنا فرمان دا الله دا وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم أو يقينا شيطانا خامخا وسوسيتي يخبلوا دوستانو تا ليجادلوكم دديد فارج جغلو كتا سسرا آنو مجوسو بیا بل اعتراض دو خو مشرکانو تا دلتا اللہوی کنوی شیطانان وسوسی ہے چی خلو ملگرو تا جتاو سر جگڑو کی تاو سر بازو کی مجوسو اعتراض دو خو مسلمانانو تا عفو المشرکانو تا چی دا اعتراض دو کئی پا مسلمانانو اگر دا اعتراض دو تو خو وی چی اللہی مڑکی نو تاسوی نخوری او چی تاسوی پا خپل مڑکی علالی کنو بے خوری لیکن تا شریط کی داری چی مردار حرام دا کن او چی بخفل لاس پی چانه را که اگه بسم الله و بی حلال دوی ده اعتراض و تورو خو چی را سنگه چی اللہ مرکی نتا سوی نخوری او چی بخفل مرکی نو بی خوری داگه جوابو شو چی وجه دانه ده چی اللہ مرکو نا دوان اللہ مرکو دام اللہ مرکره اغم اللہ مرکره خو پا دبانی نوم ده اللہ غسته شوی دقه وجه ده وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ او کتاسو تابداری اکڑ داغوی نو یقیرن تاسو بخام خام مشرکانی ای و صلی اللہ سبحانه و تعالی فرق بیانی دا مؤمن او دا مشرک پر منز کی یو خیست فرق او من کان میتا ایا غسوک چی مل فا احیینا بجون دیکو منگاگا وجعلنا له نورا او وگرز ولا من داغ دپار رنا دا جون سری اللہ ولا دین ورکو رنائی ولا ورکڑا پوہ ولا ورکڑا قرآن ولا ورکو حدیث ولا ورکڑو یمشی به فی الناس چگر جی پاگی سران پا خلقو کی یعنی جون تیری او دا کد دین دا رنائی و سری علم و سری دا اللہ پا دین پوہی كمن مثلو في الظلمات فشان داغ چاكي ديشي چي داغ صفت داده چي پتيرو كي دي ليس بخانج منها نده وتن كي داغينا دادوان يوشان كي ديش يو سليل الله رنا ورکده دا نور توحيد قرآن و حدیث او داغ رنا پر رنا كي جون تيري يو سليل پتورو تيرو كي پروت توريادو بالله كذلك زكين للكافرين ما كانوا يعملون دلشان خستكريشي دي كافران تاغ عملون چاوي بكول وكذلك جعلنا في كل قرية او دلشان گرزولي دي من پار كلكي اكابر مجرميها مشران مجرمان داغي دي كلي مشران او مجرمان ولی لیمکرو فیا دید پارجی چل ولو کی پاغی کی دا حق خلاف وما یمکرون الا بی انفسیم
او چل ول نکی دوی مگر پخفلو زانونو وما یشعرونو نپویگی. رب العالمین بلا خبر بیانک چه هر کلی کی چه حق داود چلی دلی نو پا کلی کی مجرمان پیدا شویدی مشران مشران مجرمان دا کلی مشران اگه مجرمان شویدی اکثر دا غتان خلق چلی دوی حق نمانی دیر زر او کهو منی لیتی منی او یه لگی منی و پاوله که اکثر دشمنی دوی کهی لکه سنچی مکه کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسید قریش دا مشران مشران خلق دشمنی تا رپاسی دلی و ولادو دا غمخی تا دیز کم اللہ دا خبر کی چی پیغمبر غمکو دا دا هر پیغمبر سر شیوی هر دا حق دا ایسر دا شیوی دی چی دا غب مقابله کی بکیلی که مشران کسان رپاسی دلی دا غم سر دشمنی هنی کلی. وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ أَوْ كَلَّتْهُمْ رَاشِدٌ يَتَسَنَّخَ قَالُوا وَيْدِي لَن نُؤْمِنَ هِجْرِي مَن نَرَوْدُ مَنْغَا حَتَّى نُؤْتَى مِثْلَ مَا أُوتِيَ رُسُلُ اللَّهِ تَرْدِي جِرَاك لَيْشِ مَنْ تَبَشَان دَغِي چور كړيشي دي رسولانو دلتا. وليد بن مغيرة ابو جهل او داس نور مخوريس خلجيكم مكيكي نو دی مشرکانو بایو دوی لاللہ ولی دا وحی و دا نبوت نورکو دا خو دیر مال دار دیو دا دیر مشران دیو دا خو جرگو والد نو ایمان پا دی خبرو ایمان نرورو تر دی چا اللہ منگل را کی آغا سچ دی پیغمبران اللہ ورکڑی. اللہ اعلم حیث یجعل رسالتا اللہ خپوی گی پاغزی چی گرزی پاغی کی خپل پیغام دا خود اللہ کار دینو چی چالا اوز دا پیغمبری ورکی و نی ورکی. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله زرد چه وبرشي يا كسانو تجي جرمي كرده زلت بنزد الله وعذاب شديد او عذاب سخت بما كانوا يمكرون فسبب ده دي چه ديبات چلون جوڑ ولد حق بخلاف. فمن يريد الله ان يهديه بچال رچو واری اللہ چی ہدایتو کیا غتا يشرح صدره للإسلام نکولا وکی سنداغ اسلام تا گورا اللہ جی چاہتا حق خی کنا او چاہتا دین خی مداغ دا سینہ پراخ کی دی قرآن تا دی حدیث تا دی وحی تا دی حق تا داولا بیا خون ورکی. ومن يرد ان يضلله او چال رچی وغواری چی گمران کی آغا یجعل صدره ضیقا حرجا نو گرزی سینا داغ تنگا دیر تنگا سینا والا را تنگا کیا خصوصا دا حق چی بی بیلگی کنا لیکن سم توپک دا سی بکی گی لیکن ان سواب دیزیشتی ودی بازو دا خبر دیر بدلی گی قرآن و حدیث سی تا قرآن باری یارو قرآن و حدیث قرآن و حدیث حالتا اگر سینه تنگشی دا حق نه به مثال تو گره اللہ دا سینه دیسی تنگشی کانما یصعد فی السماء گویا که بزور خیجی برا طرف کی ویس را اسمان تخیجی سمر زور بکی دو قشن در سینه تنگش دا حق بی بدلگی و زور ورکی دیگی. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون دغشان قرزي الله پليتي باكسانو چيمان نرولي. عبد الله بن عباس وي پليتي نمرا شيطان يعني الله شيطان مسلط كي باكسانو چيمان نرولي. وهذا صراط ربك مستقيما او دالار دربستادني غلارا قد فصلنا الآيات يقينا بتفصيل سربان كريد من غايتنا لقوم يذكرون داغكم دبارة نسية تخلي لهم دار السلام عند ربهم ددوي دبارة كور دا سلامة يادي پنيز درب ددوي آخرة تغكور جنت كي مراد الله من طول تبدي مباركة ميشكي دغكور دا سلامة يادي نسيب كي. وهو وليهم بما كانوا يعملون او غمدت قارد دوی دي بسبب داغ عملون وچی دوی بکول اللہ وز دا خیرت مسئلہ بینی خداغی نمخ کی
دی خبری تو کم اللہ اشارہ کئی چی دیر انسانان پیریانو گمراہ کری نو دا پیریانو انسانان چی کل اللہ تا مخامق شی نو اللہ و بیدوی سر خبر کئی نو سبی وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا او پاغ ورچی را جمع بکی دوی لرطول یا معشر الجن او بوی ایڈلی دا پیریانو قد استكثرتم من الانس يقينا دير كسان گمرا كردي تاسو دا انساناننا يعني ديرو انسانان ورستاسو عبادت كو استاسو نبه پناه وقتا نظراني منخت بي كولي وزدقا تبایی دستاسو دا پار جهنم دا. وقال اولياؤهم من الانس او بوي دوستان دا دوی دا انساناننا اگو من دخبرو گناهونو اقرارو که کمو انسانانو چی دوی بندگیانی کردی و دوی مرگتی کولا ربنا استمتع بعضنا ببعض ای رب زمنگا فیدی اغستی دی بازو زمنگ پا بازو سرا یعنی انسانانو دو پیریانو نفیدی اغستی دی و پیریانو دو انسانانو نفیدی اغستی دی پیریانو دی سی اغستی دی چی دوی دا تعظیم بکیدو دوی تا برا مدد شبه لکیدو دوی که تکبر را کنه وبلغنا اجلنا الذي اجلت لنا او رسیدو منگا نیتی زمانگا غیت جتا مقرر کردی و زمانگ دا پارا اسی جی قسمت کیون بلاو شو قال النار مثواكم ابوی اللہ ورزید دو سیدو استاسو خالدین فیام شبی فاقی کے الا ما شاء اللہ مگر اگر جواری اللہ ان ربک حکیم علیم یقین ربستا حکمت والا پوغدے وکذالک نولی بعض الظالمین بعضا او درشان مسلط کو منگ باز ظالمان لرپ باز سرا یہ دو معنی دی یہ وہ معنی دی چی دغشان ظالمان دی ظالمان اسر ملگری کی لکہ یہ سڑے حق بیانی کنے نو دا باطل پرس کا دا ہر زیو کا ہر رنگ والے کا ہر جب والے خود دی دا حق پا مقابلے کی ٹولی اوزے کی یہ معنی دی دوی وہ معنی چی اللہ ویز ظالمان بیا پا ظالمان و مسلط کوما لکه سنگ چی دا پیریان و گره پا انسانان و مسلط چی نالتا غی انسانان و ظالمان دی توحید عقیده پر خود یا اللہ پیدا غی پیریان و که مسلط کن بیما کانو یکسیبون پا سبب دا آغا چی دویی کئی یا معشر الجن والانس ای دلی دا پیریان و انسانانو الم یعتکم رسول منکم ای ندیر آغلی تاسو دا پیغمبران ستاسونا دا متعلق قیمت پورزوی يقصون عليكم آياتي تبين والبيت ستايتنا زما وينذرونكم لقاء يومكم هذا أو يرى وليت سد ملاقات دور زيستا سنة شدادا في غنبرانة سيرا ولنوي لدي ورزنا سيستا سنة ملاقات بدل الله سركي قالوا ويباغوي شهدنا على أنفسنا گوائی کو منگ بخبلو زاننو وغرتهم الحياة الدنيا او دوك کڑی وغوی جن دنیاوی وشهدو على انفسهم او گوائی بکی دوی بخبلو زاننو انهم كانوا كافرين چی بشک دوی كافرانو ذالک دا پدی وجا دا پیغمبران اللہ ولی دی دا رسولان اللہ ولی دی وجدادا ألم يكن ربك مهلك القرى بظلم چين دي ربستا هلا كون كيد كيلو بظلم كولو سرا وأهلها غافلون چي وسيدون كدا غينا خبري الله ولد كيلي ولا خبري پیغمبران لیگی کتابون لیگی حجت پی قائم کی بے کونا من یالی پی عذاب رو لیسا عذاب اللہ نرولا ولكل درجات مما عملوا او ده هر یو ده پار مختلف درجی دی ده وجه ده آغا عملونو چی دوی کلی دی عملونو تولیو شان ندی درجی میو شان ندی
وما ربك بغافل عما يعملون او ندي ربستانا خبر داغين جدويك وربك الغني ذو الرحمة او ربستا بحاجة دي خاوند رحمتي دل بين يزبني إن يشأ يذيبكم قواري آغا ختم بكتانسو ويستخلف من بعدكم أو راب ولي ورستو استاسنا غسوك ما يشاء چوي غواري كما أنشاكم لك سنگي چي پيدا كريي تاسو من ذرية قوم آخرين دبچو دقوم نورنا تاسو يقول بلچانا پيدا كريي اغم دچا بچيو نسنگي چي تاسو پيدا كريي دلشا الله بالقوم راوستش يستخلف شاتر آوسته یا نائبان بکی پتا سو پسی یو نوی قوم اللہ سو رو رو ده یعنی تیرا سوچ مکو چیزیں بس ناسیم دا اللہ بندگی قوم جو بل سوک بدا اللہ بندگی ہونکی اللہ وینا زبادی ختم کم و دیش قوم براولم مخی من شدیش ایتنو تیشو لکی سورت مای دک فسوف یاتی اللہ بی قوم اللہ بدیش قوم راولی چی اغبا اللہ سر محبت کی اللہ بدا وی سر محبت کی چیت مومنان بند إنما توعدون لآت يقينا غازاب جتازو سري وعدكي خام خارات لنكيري وما أنتم بمعجزين ونيتاسو أجزكونكي الله لرادا قل ويا يا قوم اعملوا على مكانتكم اي قوم السماء عملك ويبخ بلا تركا جنيه من يبس لي يا وسيد إني عامل يقينا زهم عمل كون كيما زهم بخفلة طريقة عملكم تاسو بخفلة كوي فسوف تعلمون نزر دجبو وبشي تاسو من تكون له عاقبة الدار چي سوك دي چي باغلر انجام دكور داخرت إنه لا يفلح الظالمون يقينا نكام يبيجي ظالما وسلا د مشرکانو د شرک خاص بیان بکی دا غویا قیدی به بیان پاگی بر دونه کی چې د امت سبق والی د مسلمانان د انسانان ته سبق واخلی عبد الله ابن عباس رضی الله عنه مبدا خبره کوله وی کسوک د عربو د جاهلیت هغه رواجونه معلومول غواړي نو سورۃ الانعام دی د یوسل شپږ دیرش آیتنا ولولی سورة الانعام دي دي يوصل شبك ديرش نمبر آيتنا والولي دي باغا رواجونو پيجيني دا غوية غا قديبو پيجيني دا غوية و باطل عقيدة داوا چه فصل او ساروي دا خو پيدا کري پاصل كي الله دي نو دي بسي چلو كو دا با تقسيم كو پا دلي سو كي يو ايسا دا زان دا پارا يو دا بوتانو دا معبودانو دا پارا د باطل معبودان چې دوی جوړ کړی او درې مې سره الله د پاره نو به دې ظلم ته وګوره او دا هر مشرک طریقه ده په هر زمانه کې طریقه دا و کله الله د یسی نس شی د دې معبودانو د یسی ته ووړي ناګه به نه راوپس کو د الله کوم یسی چې الله له مقرر کړی د فصل کې زمکه کې دا غي نس شی راوړي د معبودانو د یسی ته اوبه به نه راوپس کو ها ولي وي الله غني دي الله تدي سجرت دايشان دا الله دا يسين با من جوران و مسكنان و دوانو تور كده كده او دا بابا دا يسين با سر من جوران و تور كولا دا بكي بيا خز يتي ظلم دي يو خدا كار ناروا دي دا تقسيم چي دوی كده پا دريسو او بعد ديتو بورا الله هم دا غي تذكره كي وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا او گرزیدو یلا لرا داغین چی پیدا کری دی اللہ دا فصلونو او دا سارونا برخا اشنا خبر دا پیدا کری اللہ دیو ندوی بگی بی اللہ لیو برخا ورکی وغی کم دا زیاده که فقالو هذا لله بزعمهم نویدوی دا برخا دا اللہ دا پا گمان دا دوی و هذا لشرکائنا او دا برخا دا شرکانو زمنگ دا فما کان لشرکائیم بس اغا برخد جل دوی ده شریکانو ده پاره ده فلا يصلو الى الله نو اغا نرسیگی اللات
وما كان لله وغبرك جدا لا دبارد فهو يصل إلى شركائهم ما غرسي دويد شركان تا ساء ما يحكمون بدد غفصلا جدويكي أبل كار مشركانو كيسو دخبل بچي بي وجل شيطانانو تدكر خيستكرو و د خپل بچی به وجل د رزق د تنګی د لاسه لونه به وجلی د شرم نه د یری د لاسه ها د سیم کړي چې د باباګانو او منجورانو په نوم به خپل بچی قربانول دغه په نوم به نظر کړو چې به د در پاره شو لکه عبد المطلب دا منخ ته کړي وکنه سیرت کې راځي د خپل بچی د وجلو منخ ته کړي و د چې څوک پیدا شو د هغه به زه قربانو مې دي بوتانو لپاره نو بیا عبد الله پیدا شو له پیغمبر صلی الله علیه وسلم والد سي نو بیا زړه نه کېدو نو ورو ورو قصه به دې ته راوستو چې زه به سل اوښانه لال کړم و دې خبرو ته الله اشاره کوي چې ګور دوی په دې شرک کې دومره ژور تللي چې دا منجوران دا باباگان دا بوتان دا باطل معبودان دوی پخپلو بچو کی او پخپلو مالونو کی مشرک کری رزان سر وَكَذَلِكَ زَيَّنَ لِكَثِيرٍ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ قَتْلَ أَوْلَادِهِمْ او دغشان خیستکری او دغشان خیستکری دی دیرو دا مشرکانو تا وجل دخبلو بچو شرکاؤم محبت شرکانو دا غوی شرکان دلتا سوق دی دغه شیطان او تدا وزلی کور چولی دی کړ او دغه باباګانو نو بوتانو نه به شریکان جوړ کړی لیردوهم دې د پاره چې تبا کی دوی لرا ولی یلبسو علیهم دینهم او ګډ وډ کی بدوی بانی دین د دوی شیطانانو په دین ګډ وډ کړو ولو شاء الله ما فعلوا او که اختی الله دوی بنوی کړی دا کار فذرهم وما يفترون نو پرید دوی دا غی سر چی دوی سدروب جوڑی وقالوا ویدوی هذه انعام وحرث حجر ویدوی دا ساروی دی او فصلون دی بندی حجر بندی لا يطعمها الا من نشاء بزعمین نبخوری دی لرا مگر آغا سوک چه وارو منگا پا گمان دوی بل کار په دوی کې داو د ځان نه ساروی حلال حرام کړی او فصلونه د ځان نه بند کړو او بازی وی لکه موږ سره پرون سره مایده کې تیر شو کنه الله سبحانه وتعالى تردد کو په دوی باندې حام وسیلاو نور د قسمه قسم طریقې جو جوړ کړی دي سارول نه مونږه خود بد چې دا کارو شي بد حرام دی یا به مکمل حرام کو یا به وی د پناری نو باندې حلال نه پسنه حرام الغرض د ځان نه به تحلیل او تحریم کو هلاک یو شی حلال او حرام ول در الله کړ دي او په دې کې د الله سره شریک کول د لوی شرک دی وانعام حرم الظهور او نور سار وی دي چې حرام شي وی دي چاګانی دا غوي بس ورو باندې سورلی حرام کړی و وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها أو ساروي دي چنه يدي نم دالا پاغي باندي افتراء عليه دروغ جوڑ ولدي الله دروغ جوڑ ولدي پالا باندي اطول دزان جوڑي شوي خبري سيجزيهم بما كانوا يفترون بما كانوا يفترون زرد چی سزا به ورکی دوی تا په سبب دا غی چی دوی سه دروغ جوړی وقالوا ویدوی ما فی بطون هذه الانعام اغه سچ په خېټو د دې سارو کې دی پي او بچی دا به دا کم ساروی چی دوی د بوتانو په نوم پرې خو دی وکړه نو دا غی په باره کې دا شریعت ایجاد کړه او دا نه یو مسله به نه ولا چې د دې د پي او د دې د بچي دې په خېټه کې کوم بچي دی د دې د غوخه دا به سیم د سړو د پاره حلال دی د خزو د پاره نه ها البته کې دغه بچي مړ پیدا شو نو بیا به خزه برخه غستې شي خالصۃ لذکورنا
خالص يوازي دي دناري نوز من دفارا ومحرمنا على أزواجنا أو حرام كليشوي دي زمن بخزو وإن يكن ميتا أو كوب دابت مر پيدا شوي فهم فيه شركاء ندوي بباغيك شركانو سيجزيهم وصفهم زرد چه بدل بوركي دوي تدغلت بيان ددوي إنه حكيم عليم يقيننا الله حكمة والبوه دي قد خسر الذين قتلوا أولادهم يقينا تاواني عند كسان تي وجلي دي خبل بچي سفهم بغير علم فكما قلت يا سرب بغير دا علمنا دا ظلمو مفاقوي كي بچي بي وجل دا غربت تلاسا يا لونا بي وجلي ويدا بي سبالة منغلا شرم جوڑي دا دوی دلاسا من کمزوري كي قو اللاوي دا طول بلوي تاوان كي براتي وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله او حرام كري دي اغسات شور كري دي تالا طول دروغ جول والدي بالا قد ضلوا وما كانوا مهتدين يقينا قمرا شدو يوندي دي هداية من دنكي وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات أولا غزات چه پیدا کری دی باغون چتن والاو بی چتنو والنخل والزرع مختلفا أكلو أو كجوري أو فصلنا چه مختلف دي ميوي داغي والزيتون والرمان أو خنا ونار متشابه وغير متشابه يوشان دي فشكل كي او ندي يوشان فخون كي خنا ونار فشكل كي يوشان دي زيتون ونار تجي گوري لدي اغا فرو منزه تير شو كنا چه ونو تي گوري خون يوشان ندي كلو من ثمره اذا اثمر خريد ميود لا نكلج ميوي وركي وآتوا حقه يوم حصادي أو وركي حق دلا بورز درا شكول ددي ميو ولا تسرفوا إسراف مكوي إنه لا يحب المسرفين يقيننا لا نخوخي إسراف كونكي قلت الله ده خبر بينك أقول بفصلونك هسي مقرر وليك الله ایسی ایسی مصیبنا مقرر ہوئی دا میوی دی دا ہر سال اللہ ما پیدا کردی دی ہاں کم حق چی دی دی وآتو حق و یوم حساد حق دا اللہ ایدا عشر زدین ورکول نور چی اللہ تعالی صدر کردی دا غینا زکاة را ویستی چی کلپ که آقا شروط پوریشی بس دقی دی دقی با ورکوی دا اللہ پا نم نور دا استعمال لی ویخرا ویسکا خوی صراف بنکی ومن الأنعام حمولة وفرشا أو پیدا کری دی دا سارون بارلون کی أو تت قدوالا دا یا چت قدوالا یو شان یعنی اللہ آغا ساروی پیدا کری جی بارولی لکو خان وغیرہ أو فرش آغا ساروی تاوی چی آغا تت روانی تت زمکی تینی جدید آلالا ولو پا وقت کی بے پا زمک را سملے أو چا دا فرش دا مطلبم کرے چی آغا ساروی چی دا غیر دا ویختو او دا ولینا تلایانی جوریگی کلو مما رزقکم اللہ خوری دا غیر چی در کلی تاسو تا اللہ ولا تتبعو خطوات شیطان او مروانی گی پا قدمونو دا شیطان پسی انہو لکم عدو مبین یقیننا غستاسو دا پارخ کارا دشمن دی ثمانیت ازواج پیدا کری دی ات جوڑی من الطعن اثنین و من المعز اثنین دا گڑانو ندوا او دا بیزون ندوا نرو مادا قل آذ ذکرین حرما مل انثین توایا آیت و نارینا گڑو چیلے حرام کری دی اللہ کدو مادی گڑو بیزا تا پوستیو که كمي والله حرام كريد إذا تقول زورنا وركي أما اشتملت علي أرحام الأنثين يا غشي شراكير كريد يا غيلرا رحمون دمياندو نبئوني بعلم إن كنتم صادقين خبر راكي ما تبدلل سرك تاسو رشتيني دليل بوسر خايش الله كم يوشي حرام كريد
گڑھ دے کے بیزدہ نر دے کے مادرہ ومن الابل اثنین ومن البقر اثنین او دوخان ندوا او دغوایان ندوا دیکھم نرو مادہ نرو مادہ قل آذ ذکرین حرما مل انثین توائد و نارینا اخوائی حرام کرے دے اللہ امل انثین کدو مادی اخوائی اما اشتملت علیه ارحام الانثین یا غشی جرا گر کرده یا غیل رحمونو دمیاندو ام کنتم شهده ای ویتاسو حاضر اذ وصاکم الله بهذا کلچ حکم کوتاسو تالا پدی سراده ولالو یلتا اللہ چی کلوی چی دا حرام دیو دا حرام دیو دا کم چی تاسو حرام کرده مشرکانو نوری تاسو ولالو ویتاسو بخفل وریدلی دی اللہ تاسو لیسا خاص دلیل در کردی جدا حرام زکیوی فمن اظلم ممن افترا علی اللہ کذبا نسوب دلوی ظالم دا غچانا چی جوڑی پا اللہ باندی درو لیضل الناس بغیر علم ندید پارا چی گمرا کی خلق بید علمنا ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین یقیناً اللہ ہدایت نکی ظالمانو تا قل تورتو آیا او صلی اللہ دا خبر کئی پیغمبر تا چی دوی تو آیا چی تاسو چی را کمشین حرام کرنی دا زاننم جول کری که حرام یو شی کرنی نو راشی دا صدور شی جنو حرامو کرنی اللہ حرام کری ها مشرکانو کدا کارو گره دوم رزدیان و اینادیان چی اللہ با یو شی حرام کرو اگا با دوی حلالو او چی اللہ با یو شی حلال کرو اگا با دوی حرامو قلت ويا لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعم نمو من باغ وحي كي جي شوي دما تحرام كري شوي بيو خورو بيو خورون كي جي خوريا غي لرا يعني كما وحي جي ما تشوي دا بديك غزة نمو من باغ سر اچه تاسو جي حرام كرني دا خزة حرام نگنم إلا مگر وده حرام دفع أي يكون ميتا دا چي مردارا أو دم مسفوحا يا يئوين بيدلي شوي أو لحم خنزير يا غخد خنزير فإنه رجس يقينا دا پليتي دا دا طول پليتي أو فسقا أهل لغير الله بي ياوي يوشينا فرماني جاواز شوي باغي سرا دا نظر دا غیر اللہ دا پارا دم حرام دی تفصیل مختی تیر شوی فمن اضطر غیر باغ ولا عاد بس سوک چی مجبور شو چی ندے غختون کے دا خونو ندے زیادے کون کے دا حدنا دی تفصیل مختی تیر شوی فإن ربك غفور رحیم یقین رب ستا بخون کے رحم کون کے دے دے خسوال لگے چی اللہ خو پا تورات کی لیکلو چی دو خانو غوخ حرامی دی او داون دا اللہ وحیو نو دا سنگا او خان حرامو او دلتا حلالو کوئی سرے دا سوالو کی چی سنگا پا تورات کی دیسی او دلتا داری وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا كُلَّذِي غُفُر او پاغ کسانو چی یو دیان دی حرام کرے دے منگا ہر یو نکوالا ساروے اللہ جواب کی چی یهودیانو بانی دا چیزون حلالو خواهوی چی کل ظلمون شروع کرو نو اللہ پی باز پابندیانی ولگو ولی نو دا اوخانو دا بطخ و غخی پی بندی کری دا غشن واز دی پی بند کری نور اصل کی دا شینا حلالو خو اللہ دلتا دا خبر بیانی چی دا عارضی سزاو دا غوی دا پارا ذی ظفر نکو علا ساروی نکونو علا آغا حیوانات مراد دی چی دا غوی دا گوتی کولاوی نی لکه اوخان بطخ و غیره دا طول بگی دن نراب ومن البقر والغنم او غواغانو او دغواغانو او دغرو بزونا حرمنا عليهم شحومهما حرام كري من باغوي باندي وازدي داغوي الا ما حمل ظهورهما مگر اغا چی پورت کری شاگانو داغی او الحوایا او مختلط بعظم یا کلمی یا اغا چی یو زیدادو کی سرا اللہ پیدا غٹ غٹ وازدیم بندی کری لکه دلم وغیره ده مگر که کلمو سره که معمولی واز دی یا عدوکو پورین خطی
یا املاکی نو دغه ولا حلال وی ولی الله دا ویله دا سزا ور کړی وا ذالک دا بدی وجا جزیناهم ببغیهم دا بدله ور کړی منګا غویتا په سبب د ظلم دا غوی و انا لصادقون و یقینا منګریشتنیو فان کذبوک فقل ربکم ذو رحمت واسعه بس کذوی درو جن ویتا تنو و ربستا سخاون در رحمت پراخا ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين او نشي واپس كده عذاب دا غالا دا قوم مجرماننا پیغمبر صلى الله عليه وسلم تا خطاب ده كمشركان و يهودين ستا تكذيب كي ويچه دا تحريم و تحليل متعلق كما حكام تا نسبت الله طرف تا کرده نو اي پیغمبر تا بده كي رشتی يعني نو تو توي چه الله دير رحم كون كده چی تاسو لا ستاسو لی دی گناونو دلاسا عذاب کی تادی بیام نکی دمرا یعنی مهربان رب دی خدا خبرو یاد ساتی ولا يرد بأسو عن قوم المجرمین سیده عذاب سا وقت پوری کدیشی لیر چی دا خدا اللہ اگر رحم و کرم دی چی انسان نافرمانیانی کئی و کئی و کئی و دا اللہ بیام اغلا اگر عذاب پی زرن را ولی موقع و لورکی جی توبو بسی خودی مطلب داری چی بس بالکل اگه عذاب لار ختم شو عذاب برازی ها مشرکانو که بلا بیماری داوا سیقول الذین اشرکو زرد چی وی با کسان چی شرکی کرده لو شاء الله ما اشرکنا ولا آباؤنا کچری گوخته اللہ شرک بنوی کرده منگاو نپلارانو زمنگا ولا حرمنا من شيء او نب حرام کړي وي مونږ څه شي سبحان الله دا د مشرکانو ډیر مشهور دلیل دی او دا د هغوی لویه بیماری ده چې کله به شرک او کفر به یې کوو د الله نه فرمانانې به یې کولې او دا به یېر وي دا که الله نه وي غوښتلی الله به زمونږ منع کړی یعنی الله په دې راضي دی دلیل پدی باندې الله تفسیری ردونه کړی قرآن کې زی په زی که الله ستاسو په کارونو وی راضي وي نو بیا الله تاسو ولې منع کوي د دې کار نه که الله ستاسو په دې شرک باندې راضي نو الله ولې تاسو د دې شرک نه بیا منع کوي بله دا چې الله د انسان له اختیار ورکړی دی په دنیا کې داسې مجبوره نه دی الله حق هم کولی باطل هم کولی بیا د انسان له اختیار ورکړی دلائل و تخولی پیغمبران را لگلی کتابون را نازل کلی انسان سرم اختیار شدی چا قد اللہ دا اختیار لاندی دی دوی دا خبر باطل دا چا اللہ دا کرواری ذکر اللہ وی کذالک کذب الذین من قبلهم دغشان در اغجن گنه لده توحید لرا آغا کسانو چی مخی دا دوینو حتی ذاقو بأسنا تردي چې وسکو هغوی عذاب زمنگا قل تورت وایا هل عندكم من علم فتخرجوه لنا عشت تاسو سرا سدلیل فشرو باسی تاسو هغه منتا ودیږي کې الله وی دوی ته وایي که تاسو سره سدلیل په دې شرک باندې چې الله په دې شرک باندې راضي دی نو موږ ته وایي که دین خدا دلیل نوم دی برهان قل هاتوا برهانکم ځان به خبرو کار نه کی إن تتبعون إلا الظن إن تتبعون إلا الظن تابدارين كويتاسو مقر دقمان وإن أنتم إلا تخرصون أو نيتاسو مقر أتكل كارون كوي قل فلله الحجة البالغة تواب اسخاس اللال ردليل دي پور الزيت رسيدون كي هذا تواب چكرة كم دليل چه الله پشكي كنا اغا كامل دليل او چې څوک هدایت غواړي نو په هغې ورته هدایت ملاویدی شي خو چې څوک په هغه دلیل کې به سوچ وکړي فلو شاء لهداکم اجمعین نو که غوښتی الله نو خامخا هدایت به یې کړی وی تاسو ټولو ته قل ته ووایه هلم شهداءکم راولی علما خپل الذین یشهدون ان الله حرم هذا هغه کسان چې بیان وکړي چې بې شکه الله حرام کړی دی دا راولي هغه مولیان ځه چې په دې خو ګواهي راکړي که نه دلیل پرې وکړي چې دا دا شی الله حرام کړی فان شهیدونکه دوی بیان وکړو بې دلیله
ظالمان دی بی دلیل با گواهی ورکیو خبر با شروع کی فلا تشهد معهم نبیان مکو تداغوی سرا ولا تتبع اهواء الذین کذبوا بی آیاتنا او تابیداری مکو دخواهشات و داغ کسانو چی دروغ جن گنی آیتنا زمنگا والذین لا يؤمنون بالآخرة او آغا کسان چی ایمان نلری پا آخرت باندی وهم بربهم يعدلون او دوی دخبل رب سر نور برابری وصل اللہ سبحانه وتعالی جواب بکی دی سوال سوال پیدا شو چی هر شک جایش شروع حرام شدی وصل اللہ بینی ورا شکر راشی واوری د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په جبا هغه محرمات چې هغه واقعی الله حرام کړی قل تورته وایا تعالوا راشي اتلو ما حرم ربكم عليكم چې بیان کما هغه چې حرام کړی دی رب ستاسو په تاسو باندې الله تشرکو به شیئا چې شریک مګنی دا غسر سشی او بالوالدین احسانا او دمور پلار سرنی کی کوئی ولا تقتلوا اولادکم من املاق او موجنی اولاد خبل دا وجد الوگینا من در تفصیل نیشو کولے اپا دی من الحمدللہ زمائیو بیانو مشتی اللہ تربنا لس وسیعتونا دکی دلتا لس اهم محرمات ذکر دی ناغ بیان بے تفصیلی ووری حالتا ماداری خبری تفصیل کرے و دیز کوئی چی بچی بناو جنی دلوگی دیرینا نحنو نرزقکم و ایاهم منگ رزق در کوتاسو تواغویتا ولا تقربوا الفواحش او من اجدی کی گئی دبی حیائی کارتا ما ظهر منها و ما بطن اغا چی خکاری داغینا یا اغا چی پتوی ولا تقتلوا النفس او موجنی یو نفس التي حرم الله الا بالحق اغا چی حرام کری اللہ وجل داغی مگر پا حق سرام ذالکم وصاکم به دا مضبوط حکم کی اللہ تاسو دا پدی سرا لعلکم تعقلون ندید پارا چی دا عقل نکار واخلی ولا تقربوا مال اليتيم او من يجديكي غي مال دا يتيم تا الا بالتي هي احسن مگر پاغ طريقه چاغ خيستي حتى يبلغ شد تردي چي ورشي غي خپلي جواني تا خيست طريقه سره چي سره دي يتيم دا مال ډيري داغي اي تجارت شروع کی داغه دا پارا دا هیڅ خبر نه خو په خيست طريقه سره وأوفوا الكيل والميزان أو بركوي بمانا وطول بالقسط بإنساب سرا لا نكلف نفسا إلا وسعها تكلف نوركو منجيس نفسها مگر باندازد تاقد داغي وإذا قلتم فعدلوا أو كلتي خبركوي تاسن إنساف كوي ولو كان ذا قربا أگر كاغ خبلواني كخبلواني مي تبا إنساف تقولي تبا نقولي جي خبلوان ديك خبل لك برديري تبا حق وي وبعهد الله أوفو أو بلوز دا الله بروالي كوي ذلكم وصاكم به دا مزبوط حكم كي تاسو تبدي سر الله لعلكم تذكرون دي دا بارج تاسو نسيت واخلي وأن هذا صراطي مستقيما او بشك دا قرآن لا رزما دنيغا فاتبعون تابي داريك ويددي فدي قرآن بس روان شي فدي پیغمبر بس روان شي دنيغا لار دي چه اللہ ترسي كسوك دا تبوسو كي چه نيغا ومختصر لار چه داريك اللہ ترسي او جنت ترسي ناغي يو لار دا بس يو دا قرآن والحديث لار ولا تتبعوا السبل او تابداري مكويد نور لارو فتفرق بكم عن سبيله بس قد ورد بكي تاسو دلاري دلانا قولتا وأن هذا الصراطي حق لاري تيولارو يوه الصراطي يوه لارتوي ولا تتبعوا السبل او بديروا لارو بسي ما زي ما تدايش حق ورسيف يوه يميشا بعض وی ټول په حق دی دا نشنا خبره ده ټول دی په حق کړو جګړه به په سکه روانه و دلیل دې سره پاره حق یو دی یو یو الله به غیر روان شي او دا باقی لري ټول پری دی ذالکم وصاکم به دا مضبوط حکم کوي
دا مضبوط حکم کوي تاسو ته په دې سره الله لعلکم تتقون دې د پاره چې تاسو وېرېږي ثم آتينا موسى الكتاب بيدهم وورچ ورکړ او موږ موسى عليه السلام ته کتاب تماما د پاره د پوره کولو نعمت على الذي احسن باغه چا چې نیکی کړی و اوس الله تایید ذکر کوي چې دا قسم خبرې په پوخانو کتابونو کې موي یوازې قرآن کې نه دي تورات وګوره په تورات کې دا خبرې وي الله ما قرآن را لېږلی عفوا تورات مې ورکړی موسی علیه السلام تماما یعنی احسان مې پوره کوو په موسی علیه السلام باندې چې نیکی کړی وو وتفصيلا لكل شيء او تفصيل د هرې خبرې د دین پای کې بیان شوی وهدى ورحمه او هدایت او رحمت لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون دې دپاره چې هغوی په ملاقات در به خپل ایمان ولري وهذا كتاب انزلناه مبارك او دا كتاب را لېږلی دی موږ برکتونو والی کتاب دی برکتون والا مطلب دا نه چې تاویزونه ته جوړوا او یا په کور کې کېدی چې کور نه نظره کېږي او یا هسې به ښکلوه را ښکلوي او یا په ګاډي کې دې ښودی چې د ګاډي اکسیډن نه کېږي یا په دیوالونو یې لیکه برکتونو والا په دیوالونو یې لیکه بیټکونه به یې ښکلي کوه نه نه فاتبعونو تابعداري وکړئ د دې قرآن د دې دپاره راغلی دا برکتي کتاب واتقوا ويريغي لعلكم ترحمون دي ده پارجي بتاشو رحمو كريشي الله ولي ده كتاب نازلكو ده مشركانو اغباني ختمو ولي أن تقولوا دي ده پارجي ونوائي إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا چه بشكا نازل كريشي وكتاب دو دلو مخي زمننا دو دلين يهود نصارا کدا قرآن نه راغلی کنه نو کیدی شي د مکی مشرکانو ویلې وی بیا به دا خبره کوله چیرې یهودو باندې کتاب نازل شو په نصارا هم راغی و ان کنا عن دراستهم لغافلین او یقینا و مونږ د لوستلو دا غوی نه نه خبره مونږ سره یو کتاب وړي خون به کړه دا به دوی اسی ویلې وی ځکه چې کله یو شی نه به انسان خبره یو شی نه خو چرای شي بل شی او تقول يا ون او تقول يا ون وي لو ان انزل علي لو ان انزل علينا الكتاب كنازل شيوي فمن باندي كتاب لكنا اهدى منهم خام خاوي بمن قدير هدايه ولدا غينا يا بم دا خبري كولي يا رك من الله كتاب را كده من بده يهود نصارى ونم دير بني غلاروي فقد جاءكم بينة من ربكم يقينا راغتا شتخكار بيان دي طرف درب استاشنا وهدى ورحمة وهداية ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله بسوك دلو ظالم داغتانا چی دروغ جن گنی آیتون دا اللہ و صدف عنا و مخلی دا غینا سنجزی الذین یصدفون عن آیاتنا زرد چی بدل بورکو منگا کسانو تا چی اوڑی دا آیتون زمنگنا سوء العذاب بد عذاب بما کانو یصدفون پس سبب دا دی چی دوی اوڑی دا حق لارنا ید اللہ دا آیتونو وس الله چې دوی ایمان ولې نه راوړي په دې کې الله ترغیب ورکړي د ایمان طرف ته چې زر زر ایمان راوړي وګوره بیا به دې ورځ راشي چې بیا به د ایمانونو فائدې نه درکړي هل ينظرون انتظار نه کوي دوی الا ان تاتيهم الملائكه مگر د دې چې راشي دوی ته ملائک او ياتي ربك يا راشي ربستا او ياتي بعض ايات ربك یا راشی باز نخی در بستا دیگه دیتا پا انتظار دیش یا دا ملائک راشی او یا اللہ پا خپل راشی او یا باز نخی دا اللہ راشی یا قیامت نخی یوم یعتی بعض آیات ربک پا غورت چی راشی باز نخی دا عذاب در بستا لا ينفع نفسا ایمانها فائدہ بنور کئی اس نفس تا ایمان راول الداغ لم تکن آمنت من قبل چنی راول ایمان مخ کی ددین
او كسبت في ايمانها خيرا يعني كده فحال دي ايمان خفل كني كامل بيقول فايدي نوركي اشارة دا اغا نخي تجي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي قیامت پکٹو نخو کیو نخ دا دا چی نور با دا مغرب دا طرف نرو خیجی او کل چی نور دا مغرب نرو خطو نبیا با توبی دروازه بنده شی اللہ با ایمانون نقبلی دلتا اللہ چی با اگر ایس فائد نور کل دا چی مخ کی کری قل انتظرو تو انتظار کوی انا منتظرون یقینا منگو من انتظار کون کیو ان الذين فرقوا دينهم يقينا ناغكسان چټکړي کړي د خپل دین وکانو شيعا او دی غوډلې مختلفي لست منهم في شيء نيتددوینا په هیڅ کې الله اکبر پیغمبر د اخر کوس رئیس کار نشي چې دلی جوړ کړي د اختلافات پیدا کړي انما امرهم الى الله يقينا كارد دويس بار لشهد الله تا ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون بياب خبر وركدو يتداغ عمل نجد يكي من جاء بالحسنة شاتر أولنيكي فله عشر أمثالها نويب داغ دبارا لسند سواب داغي در الله رحمه ومن جاء بالسيئه او چاچی راولا بدی فلا يجزى الا مثلها نو بدل بنور کی کو نور کڑے کی یاغت مگر پمیسل داغي گورا بدلے بھی ادھر ادھر یو شڑی گناہ کڑے یو گناہ ہم تے کیو گناہ بھی سابی او نیکی دی کڑا کم دل اللہ دے رہی تے اللہ سمرا مہربانی کچر دا بدیانی دے رہے نو اسی من پا گناونو کی ککڑ خلی کیو نیچ بیا ہم سآل وے وهم لا يظلمون و پا دوی باندی با ظلم نکیگی مشرکانو با داوی دلی صورت پا آخری کیو پا مشرکانو پا یهودو پا نصاراو پا طول رد دے هاریو بدا دعوی کونو چی منگ دا ابراہیم علیہ السلام پا دین دا اغا پلار روانیو اللہ تو تا اعلانو کا چی دا ابراہیم علیہ السلام پا دین باندو خو منگ روانیو پا سل کی قلت ويا إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم يقينا هداية كره ما ترب زمالا ريني غتا دينا قيما تي دين مزبوط تي ملة إبراهيم حنيفا ملة إبراهيم عليه السلام دي چكلك موحدو وما كان من المشركين أو نواغد مشركاننا قلت ويا إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي يقينا من زما أو قربان زما وجن زما ومرق زما لله رب العالمين خاص الله لردي شبالون كيد طول عالم دي لا شريك لا نشتهي الشريك غلرام دا إعلان تسطول كبير طول مؤمنان طول مؤمنان چه زما مونز زما هر عبادت زما جون زما مر طول اللہ دا پاره پا دی که ده ایچا دا پاره برخه نشتی لا شریکه و بذالک امیر او پا دی سر حکم شویده ماتا و انا اول المسلمین او زاول منون کیما مشرکانو بوخ بوخ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لده بوتانو ده عبادت ام دعوت ورکو چی رازل جور جاری لار براو بس قلت ورتوایا اغیر الله ابغی ربا ایسی واد اللہ نولتو مرب وهو رب كل شيء او غرب دهر شده ولا تكسب كل نفس الا عليها او نکی حس نفس یو کار مگر وبال بی پاغ باندی یو نفس حر سکی یو سلی چی حر سکی گا نا نفع نقصان اقبل لے ولا تزر وازرة وزر أخرى أو نبورتك يو بورتك ونك بوج دبلچا يو سرى دبلچا بوج نشو جتا ولا تاتي سكري دا قوي أبازو كزم دا پختانا ويدا كارتو كا گناي بما دا سقب تا گناي بما يو كست دبل بوج نشو جتا ولا ثم إلى ربكم مرجعكم بيا رب ستاسو تواپس كيدل ديشتاسو
فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون نو خبر بدر کی پاغی چتا سپاغی کی اختلاف کو وهو الذي جعلكم خلائف الارض او اللہ غزاتے چگر زولی ایتا سونا ایبان دزمکی اللہ امتحان بیانی چی پا دی دنیا کی ما پتا سو امتحانو نراوستی دی او دی دنیا تی چی ما راوستی او دی یو بل خلائف ستا ہوئی نائب یعنی چی یو لڑ شی بل لاش یو لڑ شی بل لاش او دا سلسلی سے روانا دا آغا آدم علیہ السلام نا اللہ وی دا دا تاسو چی پا یو بل پس روانی ای پا دی دنیا کی دا سی خون رس امتحان ده پر متا سو پیدا کری ورفع بعضكم فوق بعض درجات او پور تکری دی باستا سو ده پاس ده بازو پا درجو کی سو کی یعنی پا مال کی اوچت کرده سو کی پا زور کی اوچت کرده سو کی کمزور کرده سو کی پا علم کی اوچت کرده سو کی پا خواہش کی اوچت کرده تو خرکیو شنی دی پیدا ولي ليبلوكم فيما آتاكم ده دي ده پارا چه امتحانو کی پتا سو پاغي کی چه در کڑی دی تا سو تا ده غریب بم پتا ہو لگی ده مالدار بم پتا ہو لگی ده ضرور بم پتا ہو لگی ده کمزوری بم پتا ہو لگی ان ربك سريع العقاب یقینا رب ستازر عذاب ورکون کے دے وَإِنَّهُ لَغَفُورُ الرَّحِيمُ او یقیننا غخام خابقن کے رحم کون کے دے فدی باندی با اکتفاو کو انشاءاللہ فدویم نشیس کی بدا سورة الاعراف نشورو کو اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پو کی پا قرآن باندی هذا واللہ آلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین